اوس په دې پریویسلی سلاید کې منګه ډسکشن وکړو چې دغه 9 سټیپس چې کوم دي او د نیست ډاکومنټ چې کوم دلته چې دا منګه فالو کو او منګه خپل ارګنایزیشن ریسک چې کوم دی هغه مطلب دا دی چې میډیګیټ کو یا دې یو هغه ته راولي یو اکسپټیبل سټیج ته چې ایون کا ریسکی یا خطر یې خو چې نقصان ونه رسي. نو اوس که تاسو خیال وکړئ نو زموږ سره دلته تھریټ ویکټرز وو که نه نو دوی د سایبر کریمینلز چې دي نو دوی کوشش دا کوي چې د ارګنایزیشن ته په څه طریقه باندې اکسس وکړي او دا ارګنایزیشن چې دي نو د دې خو سروسز پرووایډ کوي. پوه شوې هغه کیدای شي که تاسو موږ دا خیر زه به مخه ریپیټ کوم دې لپاره ریپیټ کوم ستاسو په ذهن کې کینی. پوه شوې که هغه ګیس کمپنۍ ده او هغه که هسپتال دی هغه که داسې یو بل داسې د ټوکو دوکان دی مطلب ټوکو یو پروډکشن دی کمپنۍ ده یا داسې بل کمپنۍ ده چې هغه سروسز پرووایډ کوي د سوسایټي ده یا داسې د بسینګ د پبلک بس کمپنۍ ده چې د هغې کوم ټرانسپورټیشن چې کوم دی د هغې هغه مطلب دا دی کمیونیکیشن هغه یو سینټرل پلیس ته کېږي او هغه کمیونیکیشن بیک کوي او خلکو پیسنجر چې دي هغو ته سروسز پرووایډ کوي. نو زموږ سره موږ اوس دغه یو په دې باندې بحث وکړو دلته که نه ریسک مینجمنټ چې کوم دی اوس زموږ سره دویم یو فریم ورک چې کوم دی هغه دلته دا یو دی 37 sorry. So risk management framework. The organization لپاره risk management framework ډېر زیات لازمي دی چې دی دا risk management یو پروتوکول دی دا یو ډاکومنټس دا پروسیجر چې کوم دی دا فالو کی او دا فالو کی دا یو قسم ریکمنډیشن دی بای دی دا نیست والا چې دی انفورسمنت نه کوي دا الله نه دا یو سټانډرډز دی او زمونږ کم تاسو چې ایز ا مینیجر یا د یو سینیئر ایگزیکټیو یا د بل د کمپنۍ مشر چې او هغه په دې کمپنۍ کې یې دنه تاسو له پکار دا چې یو پروسس فالو کوي او وګورئ چې د ارګنایزیشن په کومه طریقه باندې تاسو سکیور کولای شئ. نو اوس د دې RMF چې کوم دی ریسک مینجمنټ فریم ورک کې د نیست 837 چې دی په دې کې زموږ سره دی وسټیپونه او دا وسټیپونه ډېر زیات لازمي دي ځکه چې د دې په ترو باندې موږ خپل سیستم یا ارګنایزیشن چې دی هغې د ریسک چې دی هغه وخت کې شو او هغه ریسک چې دی موږ یې ښه باقاعده مانیټر کولی شو او که په هغې ارګنایزیشن ته که هغه د بهر نه ریسکي او که د انټرنل ریسکي او زموږ سره چې څه نمونه ایسټس دي څه نمونه انفارمیشن زموږ سره دننه پراته دي هغه ټول موږ سکیور کولی شو او هغه سکیور کولی شو په داسې طریقه باندې چې هغې کې څه نقصان نه شي. اګین 100% یو شی تاسو نشئ پروټیکټ کولی او سکیورټي نه وي خو موږ خپل کوشش کوو او د هغې کوشش لپاره زموږ سره دا ډاکومنټس دي او پروسس دي دا موږ فالو کوو. زموږ سره اولنی سټیج چې کوم هغه پریپیر دی نه لکه بات لاړ شم پریپیر دی دویمې دی کیټګورایز دی درېمې سلیکټ دی فور امپلیمنټ دی اسیسټ دی او بیا 6 دی زموږ سره اتورایز دی او 7 چې زموږ سره دی نو هغه مانیټر دی. نو موږ به اوس 1 ته راوننوځو. 1 چې دی هغه څه شی دی هغه پریپیر کولی شي. پریپریشن چې دی هغه د ټول نه مین یو غټ سټیپ وي. پوه شوې عمرله چې هم تاسو یو پروجیکټ کوئ د هغې به مخکې به خامخا پریپریشن کوئ چې تاسو یو پریپریشن نه کړی هغه پروجیکټ تاسو مخکې ته سکسسفل کولی هم نه شئ هغه نه کېږي. تاسو چې دی ښه باقاعده د ارګنایزیشن چې دی د هغې سکیورټي د هغې پرایویسي ریسک د هغې په ټول هغه ښه باقاعده هغه په لیسټ کې به ور واچوئ وبه یې ګورئ چې یاره څه داسې انفارمیشن ده چې هغه موږ له سکیور پکار دی یا داسې څه انفارمیشن ده چې د هغې ښه باقاعده زموږ پرایویسي پکار ده هغه مطلب چې موږ مینټین کړو باقاعي وساتو هغه د CIA که نه کانفیډنشیالټي انټیګریټي اویلیبلیټي. نو د هغې لپاره اولنی سټیج چې کوم دی هغه ښه باقاعده پریپریشن دی. پریپریشن د بغیر چې مخکې د دی تاسو نه شئ کولی هغه کې دا ډاکومنټس دي په هغې کې نور هم داسې چیک لیست دي چې هغه به تاسو کوئ. زه تاسو انکوریج کوم چې لاړ شئ دا ډاکومنټس په خپله باندې وګورئ. زه به یوټیوب کې لینک ورکړم د دې ویډیو نه لاندې به ښه باقاعده د لینک یې د PDF ته او که تاسو وایئ چې یاره دا خو په انګلیش ته زه مې نه پوهېږم ښه باقاعده ګوګل ډاټ کام ته چې لاړئ نو په هغې کې د ګوګل هغه ټرانسلیټر نه دی هغې ته دا PDF چې دی هغه باقاعده اپلوډ کړئ او رن پې ووایئ او به چې په کومه ژبه کې وایئ که نه هغې ژبه کې به تاسو ته دا راشي. تاسو یې په اردو کې دا هم ټرانسلیټ کولی شئ او بیا پې هغه سپیک ووایئ او ریډ کوئ هم او بس غوږ ورته کېدئ او ښه په اردو کې به یا په اردو کې پښتو کې به ښه باقاعده په پښتو کې اوس اډیو لا نشته خو په اردو کې به ښه باقاعده تاسو ته په
په اړیو باندې هغه راشي. زمونږ سره دویم کیټګورایز دی، دا دویم سټپ چې کوم دی کیټګورایز څه ته وایي. ګوره ستاسو سره به انفارمیشنز دي، پوه شوې، ستاسو سره سیسټم دی، هغې کې انفارمیشنز دي، هغه ستاسو سټور کړي دي او هغه یا ټرانسمیټ کېږي، مطلب دا د یو کمپیوټر نه بل کمپیوټر د انټرنیټ په تھرو باندې دا ځي. نو ښه باقاعده به دا کیټګورایز کوي یاره چې دا سیسټم چې کوم و دا سینسیټیو کمپیوټر دی او که نه دی سینسیټیو، او دا تاسو چې په کوم سټوریج کې یا د انفارمیشن کې ښودي دا سینسیټیو انفارمیشنز دي، او که دا سینسیټیو نه دي، که دا سینسیټیو انفارمیشن دي دا به تاسو لیبل کوي او لیبل به یې کوي، کیټګورایز به یې کوي، هغې له به نوم ورکوي د سیکیورټي په تھرو باندې یا داسې نور چې تاسو ته پته لګي چې دا مطلب په دې کې انفارمیشن چې کوم دي دا باقاعده سینسیټیو انفارمیشنز دي پکې یا سیکرټس دي په هغې کې یا داسې نور داسې دي چې هغه د بزنس باندې امپیکټ کوي. او یا د دې نه مخکې تاسو هغه کوالټیټیو کوانټیټیټیو انالیسیس کړی او هغې په تھرو باندې به تاسو ته هم پته ولګي چې یاره زمونږ کم ریسک فیکټر زمونږ سره کم یو دي. زه اوس ما لا ویډیو نه ده راکړې هغې کوانټیټیو په هغې تھرو باندې، هغه به زه اوس راغوم یا کېدای شي د دې ویډیو نه بعد پوسټ کړم او کېدای شي د دې ویډیو نه مخکې ما پوسټ کړي، هغه یو قسم پرابیبلیټي ټایپ کوېشن یې به نو آی ډونټ نو، اوس ما لا راکړې نه ده، خو زه به وروسته زه به راغوم، خو کېدای شي د دې ویډیو نه بعد یا پوسټ کړم یا مخکې. نو هغې ته بیا ویلی کېږي امپیکټ انالیسیس، هغې کې بیا ښه باقاعده تاسو کتلی شئ چې یار د ارګنایزیشن ته داسې څه خطره راځي، داسې څه په کوم وخت کې او څومره وخت کې دا خطره دې ته راتلی شي چې هغه موږ بچ کړو. کیټګورایز شو، پوه شوې. د هغې نه بعد دا نیکسټ وایي چې کله چې هم تاسو کمپیوټر یا سیسټم یا داسې بل سایټ چې دی هغه کیټګورایز کو، هغې کیټګورایز نه بعد بیا ښه باقاعده سلیکټ کوي، پوه شوې. نو اوس که تاسو خیال وکړئ په دې رایټینګ کې دلته لیکلی شوی دی چې سلیکټ 853 چې کوم دی سپیشل پبلیکیشن، پوه شوې. وایي دا وکړئ چې تاسو ته پته ولګي چې تاسو خپل کوم کنټرول چې دی چې پروټیکټ کوي او سیسټم چې دی هغه پروټیکټ کوي بیس آن ریسک اسسمنټ، پوه شوې. دا یو بل یو ډاکومنټ دی، دا وګورئ په هغې کې تاسو وګورئ تاسو ښه باقاعده سټپ بای سټپ د هغې ډاکومنټس لپاره یا ستاسو هغه انفارمیشن چې کوم دی د هغې اسسمنټس کړی دی، ریسک اسسمنټ چې کړی دی کتلی دي چې یار دا ریسک څومره. نو کله چې هم تاسو یو سیسټم چې دی هغه کیټګورایز کړو، د هغې نه بعد به بیا سلیکټ کوئ، پوه شوئ چې دغه ډېر شی کیټګورایز دي، نو په هغې کې به یو کیټګوري چې یا سینسیټیو بل به وي او نان سینسیټیو وي، نو په هغې کې به تاسو یو سلیکټ کوئ، مطلب کله که سلیکټ کوم چې سینسیټیو دي هغه به سلیکټ کوئ. د سلیکټ نه بعد به تاسو په دې سلیکټ کې بدن نه تاسو بیا وګورئ چې کوم کنټرول دی هم موږ پکار دي، مطلب دا دی چې کوم سیکیورټي پروسیجرز دی پکار دي. تاسو کمپیوټر چې سلیکټ کو په هغې کې های سینسیټیو انفارمیشنز دي، په هغې کې تاسو وګورئ چې په دې باندې موږ کوم انکرپشن نه پرېږدو یا کم داسې ډیجیټل سرټیفیکیټ یا داسې کم داسې ډیجیټل یا ټیکنیکل کنټرولز چې هغه موږ په دې باندې اپلای کړو. بیا زموږ سره د هغې نه بعد راځي امپلیمنټ، پوه شئ چې یو کار تاسو بیا امپلیمنټ کوئ او اپلای کوئ یې پې. کله چې هم تاسو یو سیسټم مو اوس لکه بره دې زه مدې خوا شم، اوس چې تاسو کمپیوټر سیسټم چې دی کیټګورایز کو، انفارمیشن کیټګورایز شو، د هغې نه بعد تاسو بیا سلیکټ کوئ چې کوم یو های دی. کله چې هغه سلیکټ شو د هغې نه بعد به تاسو بیا یو کنټرول اپلای کوئ، دا کنټرول امپلیمنټ کوئ. به امپلیمنټ کول مطلب دا دی چې یو قسم تاسو اپلای کوئ، وګورئ چې یاره تاسو د انفارمیشن دا کنټرول چې کوم دی لکه بره کوم دی امپلیمنٹ کنټرول. امپلیمنٹ هغې ته وایي چې یو شی تاسو اپلای کوئ، یو مطلب اوس تاسو اوس یو آیډیا خبره کوئ او بیا داسې لاړ شئ په هغې باندې یو کار روان کړئ او کار پې وکړئ، هغې ته امپلیمنټ وایي. نو کله هم تاسو کنټرول چې دی هغه سلیکټ کړو، د هغې نه بعد به کنټرول چې دی هغه امپلیمنټ کوي. مطلب دا دی چې تاسو اوس یو انټي وایرس دی هغه تاسو سلیکټ کړو چې یا دا انټي وایرس چې د فشنګ لپاره ډېر زبردست دی، دغه انټي وایرس پروګرام به تاسو راولئ او دلته به دې باندې انسټال کړئ، دې ته ویلی کېږي امپلیمنټیشن. د هغې به ښه باقاعده تاسو ډاکومنټس وګورئ، ولیکئ، به ښه باقاعده سټپ بای سټپ به ولیکئ چې یاره دا کنټرول موږ داسې داسې امپلیمنټ کړی دی او څنګه دا موږ ډپلوی کړی و، د هغې ټول پروسیجرز به ولیکئ. دا ډېر لازمي، ځکه که سبا ورځې دا کس یا یو انجینیر دی هغه یو کنټرول امپلیمنټ کوي او سبا ورځې هغه بیا کار نه کوي، نو د هغې د تور د لاسه بیا دا ډاکومنټس ډېر لازمي، ځکه چې که سبا ورځې دا کس کار نه کوي په کمپنۍ کې یا نه و یا بیزي و یا په بل پروجیکټ کې و، داسې ایمرجنسي راغله نو هغه ډاکومنټس بل انالایسټ یا بل انجینیر یې کتی شي ډایرکټ او هغه په هغې باندې کار کولی شي. کله چې هم تاسو امپلیمنټ کو د هغې نه بعد زموږ سره راځي اسس. اسس څه ته ویلی کېږي؟ اسس هغې ته ویلی کېږي چې یو شی
تاسو ګوري چې کله یو مطلب دا تاسو یو بلډینګ راخ کو هغه بیا د په سټکو باندې وي او زلزلې راشي ګوري چې دا راغورځي کنه نه راغورځي assess ته پوه شوي وی assess to determine if the controls are in place operating is intended and producing the desired result. تاسو اوس وګورئ وایز مې به چې دا کم کنټرول چې تاسو اوس سلیکټ کړو امپلیمنٹ شو دا غینه بعد د کار کوي او کنه کوي اسی دي سي منګه انټي وایرس انسټال کړی دا انټي وایرس به وګورئ دا غي خبره لاګز به وګورئ تاسو یو ایگزامپل درکوم پوه شئ د دې کمپنۍ را پاره به تاسو خبره چې کوم د انفارمیشن په کم یو کمپیوټر کې پراته دي هغه به ورې لکه مخکې راځم هغه سر نشي چې لګوټي تاسو میک سنس کی ګور اولنې چې د تاسو بزن پریپیر کوئ ارګنایزیشن به پریپیر شي یو ریسک هغه نه بعد به تاسو کیټګورایز کړئ چې انفارمیشن کوم ځای کې سنسټیو دی او کنه هغه نه بعد باقي کیټګورایزیشن د تاسو سلیکټ انفارمیشن چې سلیکټ شو سیستم سلیکټ شو کوم ځای وکنه هغه نه بعد به تاسو امپلیمنٹ کړئ چې یار دا کنټرول موږ امپلیمنٹ کوو هغه نه بعد چې تاسو به اساس کې هغه نه د هر کله چې دا ما ختم کو دا وسټیپونه دی نه بعد په اخر کې بل یو ایگزامپل درکما په کمپیوټر نو په نان ټیکنیکل باندې تاسو باغې بیا پوه شئ سیده چې ما څه مطلب نو اساس په وګورئ و به وګورئ چې دا کنټرول چې تاسو راچولې دي هغه کار کوي او کنه کوي هغه څه په زولو پیسې تاسو خراب کړي خا دا غینه بعد زمنګ سره راځي اتورایزیشن چې دی کنه دا عمر لا د سینیئر افیشل چې کمی دا کمپنۍ منیجر شو دا کمپنۍ وی پی شو دا کمپنۍ سی او شو سی آی اس او شو سی ټی او شو سی اپ او شو دا ټول چې دی کنه دا مطلب دا چې ریسک بیس ډیسیژن علي دی چې دی د خطرې په پترو کې دی وای او دا کار دی سی او شي او نه شي لکه یو قسم اجازه ورکړي او اجازه چې دی نه ورکړي نو هیڅ هم نه کیږي نو دی چې دی نو دی که سبا ورځ بیا دی اجازه ورکړي دی شي او سبا ورځ دا غنه غلط کار وشي یا دی سی یو خطر وشي ارګنایزیشن ته دی ریسپانسیبلی نو لاندې خلک چې دی نه هغه ریسپانسیبিলিټي هغه باندې ریسپانسیبিলিټي نه هغه لایبل نه ساري او نن مړه په دنیا کې نن سبا حقیقت دار چې بس منیجر هر څه کې خلاندې کم انالیست دی غرق دي خو په د پرفیکټ ورلد بوک چې وته کوم وای کنه هغه کې دا چې بس سینیئر چې دی هغه ریسپانسیبل دی او دی په اتورایزیشن هر شي کوي خو دا هغه نه بعد زمونږ سره راځي په اخر کې مانیټرینګ چې دا نمبر 7 سټپ دی په مانیټرینګ کې دا چې هر یو کنټرول تاسو اپلای کو ارګنایزیشن ته یا سیستم ته تاسو اپلای کو او هغه مطلب دی تاسو د انټي وایرس انسټال کړئ دا بیا خبره قاعده مانیټر کوي ځکه چې اوس کده انټي وایرس تاسو یو الرټ راشي چې الکه دلته یو مالیشیس اکټیویټیز چې د هغه شروع شوي دي او هغه تاسو مخه نوټیفیکیشن درکې او تاسو باغې باندې اکشن نه لای کاغه کنټرول تاسو کړئ خو دا غي بیا څه پیدا نشي چې مانیټر کوي نو ځکه چې کاغه تاسو نه ګوري دا غي څه پیدا شو انټي وایرس تاسو ټوپونه وای خو تاسو ولل نه راځي چې یار زه کې دې شي چې اوس هغه انټي وایرس چې دې کې دې شي هغه ټریفیک الاو کینو خامخا هیومن چې دې هغه به مانیټر کوي یا دا غیر لپاره د یو سیستم چې دې هغه به یې وسره چې هغه مانیټر کوي اوس زموږ سره بل لازم دلته Nest 80137 information security continuous monitoring په دې باندې ان شاء الله په فیچر کې بس کولو غواړي خو دا یو بل ډاکومنت دی راخ کړی دی نست والا او دا ډېر د ټاپ ډاکومنت دی په دې کې ډېر خپل خبرې کوي ته مانیټرینګ لپاره او دا ډېر زبردست ډاکومنت راخ کړی خان اوس په موږ یو نان ټیکنیکل اگزامپل تاسو در کوم وس تاسو سره گاړی دی تاسو په یو کلی کې اوسېږئ په هغې کلی کې د ګاړو مقابله ده او تاسو هغې ګاړو مقابلې لپاره به ځان پریپیر کړئ تاسو وایئ چې یاره زه اوس په دغې مقابله کې ما منډه ووالی زما ګاړی به کې وی او زه مطلب دا چې ما وګټلی د هغې ګټلې لپاره به تاسو ښه باقاعده ځان پریپیر کړئ ګاړی به والئ هغې ګاړی به والئ چې په هغې کې دننه کم تاسو مطلب دا چې وګورئ چې دا کم ګاړی به ښي که نه ځان هغسې یو آیډیا غونډه کې راغول پکار دي چې د دې ریسټ لپاره یو ګاړی پکار دی کله چې تاسو د ګاړو کمپنۍ ته لاړئ په هغې کې به کیټګورایزیشن پوه شوې په کیټګورایزیشن کې به ډېر کیټګوریز وي په هغې کې به ټویوټا وي په هغې کې به هانډا وي په هغې کې به هانډای به وي په هغې کې به کېدی شي بګاري کېدی شي فراري کېدی شي رینج روور آی لو رینج روور مین کېدی شي رینج روور به کي که نه اوس دا ریس چې دی دا په روډ باندې که اپ روډ دی نو هغه ټول په پریپریشن کې راغلی اوس په کیټګورایزیشن کې به تاسو بیا ګاړه چوز کوئ چې کم یو ګاړی موږ چوز کو چې هغه په دې ریس کې کامیاب شي
چې کله تاسو کیټګورایز ته لاړئ نو باغې کې دننه به تاسو بیا سلیکټ کوئ ګاډی که نه په هغې ګاډي کې به دننه قسمه قسم وي اوس رینج روور تاسو فار ایگزامپل چې دی هغه سلیکټ کوو اوس رینج روور چې دی هغه د اپ روډ لپاره دی نو هغه ډېر تیز او ښه فار ایگزامپل پوه شوې نو په رینج روور کې تاسو دننه بیا هغه سلیکټ کو یو ماډل سپورټس هغه سلیکټ شو په هغې کې تاسو کله چې سلیکټ کو هغه ماډل نو هغې کې به دننه تاسو داسې یا بوسټ ولګوئ یا داسې نور څه هغه فیچرز په هغې کې ولګوئ چې مطلب دا دی هغه د ریس دی هغه وګټي نو چې کله تاسو هغه بوست سلیکټ کو نو هغه بوست په بیا امپلیمنٹ شي په ګاډي کې په ګاډي انجن چې دی دا انجن چې دی نو زه په انجن باندې حساب نو نه پوهېږم خو فار ایگزامپل 2000 cc امه دا کې د رشکې انجن خو ځکه اگزامپل درکوم پوه شوې 2000 cc انجن دی نو تاسو ورته ولګو 4000 cc نو هغه تاسو سلیکټ کو پوه شوې هغه بیا تاسو امپلیمنٹ کو د هغې پیسې ورکړي میکانیک چې دی هغه اپلای کو انجن یې ولګو چې کله هغه ولګو دا 4 سټپ شو د دې نه بعد بیا راځي زموږ سره اسس پنځم هغه بیا تاسو ګورئ یاره چې دا انجن خو موږ ولګو دا کار کوي که نه کوي دی به تاسو وباسئ ښه ټیسټ به یې کوي وبه یې ګورئ دا انجن به ټیسټ کوي چې دا انجن په اپ روډ باندې څومره زور کوي او په نارمل روډ باندې څومره زور کوي دغه اسس به وکړئ که نه چې کله تاسو دا اسس وکړو هر څه برابر شو تاسو وکړو دا بیا تاسو راوړئ ستاسو د هغې ریس هغه ریسک هغه کم هیډ چې کم دی هغې اتورایزیشن خلک چې کم دی هغو ته به یې وګورئ چې یاره دا ګاډي کې چې داسې انجن لګولی دی دا مطلب دا دی چې کمپلاین دی که نه دی دا ښه دی او که نه دی ځکه چې اوس کیدای شي د ټولو ګاډو ټولې رشکې او تا ورته اوس دا کاپیر غټ انجن لګولی دی پوه شوې نو هغه به یې وګوري وبه یې ګوري چې هر څه برابر چې کړو نو هغه تاسو ته به وایي چې او دا اتورایز شو تاسو یې وسو ښه باقاعده مخې ته ریس ته تللی شئ چې کله دی اتورایز شو مخې ته راووتو ریس ته راووتو دی منډه کوي د دې لپاره به تاسو بیا دا مانیټر کوئ د هغې مانیټر لپاره به ستاسو سره ډېر شی کسان وي هغه به هغې کې مصران وي هغه مصران چې دي هغه به ښه باقاعده دغلته ریډي ناست وي ګوري به یې دا په اوس تاسو ریس په میدان کې ریس ګاډی چې دی هغه په تیزه روان دی څنګه چې د F1 فارمولا ګیمونه یې که نه ګیمونه دا مطلب ګیم ورته وایي دا ریس وي په دې کې چې بیا تاسو که ستاسو د ګاډي ټیر وډزېد هغه به ښه باقاعده ګورئ به چې یاره دی چېرته بیا لاړ نه شي خراب نه شي د هغې لپاره فیلور غونډه کېږي که نه تاسو به یې ګورئ دغه میکانیکل هغه به ښه باقاعده مانیټر کوي به او هغې مانیټرینګ په تھرو باندې به د دې ګاډي هیلث چک چې دی هغه چې کوي هغه به ښه باقاعده د کمپیوټر سره کنیکټ شوی ګوري به چې یاره تیل به کې څومره پاتې دي او د ګاډي د انجن چې دی دا ګرمي کوي که نه کوي دی اوس روشي که سلو شي که څنګه چې دي داسې یو اګزامپل تاسو نه درکو پوه شوې نو په هغې په تھرو باندې دی به هیلث چک کوي او هغه هم په ټلیفون باندې د هغې کس سره لګوي چې هلکه ګاډی دی ډېر اوور هیټ کېږي دا اکسلریټر چې کم دی دا لکوټې روکه چې رو شو نو د دې د انجن باندې به لکوټې د فرشر چې دی کم شي د دې ته بیا مانیټر ویل کېږي زه امید کوم تاسو به دې باندې پوه شوئ د پریپیر کیټګورایز سلیکټ دا اووه سټیپونه دي دغه شان دي موږ د ریسک اسسمنټ لپاره موږ کوو دا فریم ورک دی د ارګنایزیشن لپاره نو د دې ټول مین مقصد څه و د دې ټول مین مقصد دا دی چې دا ارګنایزیشن دی زموږ سره پوه شوې دا دې ارګنایزیشن کې زموږ سره ډېر زیات کریټیکل انفارمیشنز دي او د بزنس کوي د دې ټولې دنیا سره د دې سوسایټي سره او د دې مین مقصد دا دی چې یاره دلته دا کم تھریټ ویکټر چې کم دي دا دومره قسم دي راوټس استعمالوي که نه پروټوکالز استعمالوي په هغې کې موبایل ډیوایسز نیټورک ته یوزرز دی چې دا ټول دا کم کریمینل چې دي دا سایبر کریمینل چې د دې نه د ارګنایزیشن ځان بچ او د دې ارګنایزیشن چې ځان د بچ کېدو لپاره دا ښه باقاعده دا فریم ورکس استعمال کړي او په دې فریم ورکس کې ښه باقاعده زبردست دغه د دې شوی دی څه ورته وایي دا پروسس دی پروسیجرز دی پوه شوې هغه چې فالو کړي نو کله چې هم دا ارګنایزیشن دی داسې یو قسم ریسک ته راغی نو په هغې ریسک کې به دی بیا ګټي اوس زموږ سره نیکسټ ټاپک هم موږ هم په دغې ریسک مینجمنټ کې لا وتې لا نه یو ارګنایزیشن